سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د روژې مبارکه میاشت په سبا د خیر سره شروع سي. پاک الله دې ثوابونه او برکتونه پر تاسې باندې او ستاسې پر ټولو فامیلو باندې کښېږدي. دا ویډیو مې د دې دپاره جوړه کړې ده چې دغه ډونیشن پروګرام چې د روژې د خیرات دپاره موږ شروع کړی و، د هغه په باره کې تاسو ته یو څه معلومات درکړم. تاسو هغسې چې ولیدل د ډونیشن په صفحه کې ډونیشن مو بند کړئ، نو د دغه ډونیشن جزئیات چې څه شي وسول څه شي ونه سول، کوم ځای ته ورسېدلو، پیسې چیرې ولاړې، څنګه مصرف سولې، دغه جزئیات به زه په دې ویډیو کې ستاسو سره شیر کړم او تاسو به دلته ووینئ. شاید تاسو متوجه سوي یاست چې د ډونیشن صفحه فنډریزینګ بند سوی دی او هلته $8,015 ښکاره کوي. د $10,000 څخه اصلا موږ $10,000 جمع کړلې. هغه داسې و چې زموږ یو دوست د افغانستان څخه هغه باقي مانده پیسې ورکړې وې، نو د دې دپاره چې دا پیسې یو وارې فیسبوک ته رانیسي بیرته افغانستان ته ولاړې نسي، هغه پیسې مو راسن په کندهار کې پر دا پیسو باندې ور اضافه کړې چې جمعاً $10,000 سولې. په دې $10,000 کې اکثره دوستانو د امریکا څخه کومک کړی و، 16 نفرو کومک کړی دی چې تاسو په دا لیست کې نومان وینئ. دغه دوستانو ډېر پر موږ باندې لوی احسان وکړي او په دغه خیرات کې ځان شامل کړي او زموږ سره ډېر کومک کړی دی. موږ چې کله د پیسو د راټولولو کار شروع کړی دلته په امریکا کې، په عین حال کې زموږ د کندهار ټیم هم لاس په کار سو. هغو څو شرکتو ته ورغلل، د هغو قیمتونه یې وکتل، د هغو څخه قیمتونه واخیستل، بیا بیرته ټول ټیم سره یو ځای شو، قیمتونه یې سره مقایسه کړله. او پروند چې دوشنبه سهار په کندهار کې تاسو په دا ویډیو کې وینئ، د ټوله تنظیم سوي مواد، خوراکي مواد ټوله په دغه پارکینګ لاټ کې سره یو جمعوري سوله، بسټیجنې جوړې سولې د 100 فامیلو دپاره. دې خلکو ته کارډونه ورکړل سوي وه. دوستانو ټولو په دې کار کې ونډه اخیستې وه، په دا رقم چې دوی خپل په کوڅاو په ګزارو په مسجد کې هغه غریبان چې پیژندل ورې شاوخوا اکثره مهاجرین دي چې د ارغنداو د دې ځایو څخه راغلي دي، هغه پیدا کړل، هغو ته یې کارډونه ورکړي وه او هغه پرون سهار ټول راغلل او خپل پاکیجونه یې واخیستله، یې وړل. د دا پیسو څخه د دې دپاره چې $100 پوره سي، 400 افغانۍ نغدې پاته سوي وې. د خوراکي موادو څخه د 400 افغانۍ د ټولو فامیلو ته وویشل سولې. په دغه 400 افغانۍ دی وکولای سوای چې د ترانسپورټیشن کارج یې واخلي او زرنج راوغواړي او په هغه پیسو د شان تر خپل کوره پرې ورسي. اکثره لرې لرې ځایو څخه راغلي وه، نو دغه پیسو ته یې ضرورت درلودی چې د خپل شان په ورسي. په دې پاکیج کې هغسې چې تاسې ولیدل، وریجې، اوړه، غوړي، صابون، چای، بوره، نخود، دال نخود، روح افزا، د رومیانو روب او دا ټول شان داخل وه. زموږ د کندهار ټیم د توزیع په جریان کې د ډیرو خلکو سره خبرې کړې وې، ویډیوګانې اخیستې وې. د هغو ویډیوګانو څخه به یوه ویډیو دلته درته کښېږدم چې تاسې ووینئ د دا خلکو مشکلات. سره ناست شو بالا د خدای بیا هیڅ شی نه لرو، دا نه به در پاته ناست. د کوم ځایه جرنی؟ هغه یې دلته د ځای په ځای کې بیا خو دې راکړي د الله په نام باندې ورسره یو، بلا هېڅ نه لرو. په دې حصه کې لازمه بولم چې زموږ د کندهار د ټیم څخه یو خاصه مننه وکړم، په دې خاطر چې د دوی د کارو د زحمت او د کوشش په نتیجه کې دغه خیرات کامیاب سو. دوی دا 3 هفتې په دا کار اخته وه. پرون سهار تاسې د توزیع په جریان کې ولیدل چې دوی ټوله حاضر وه. د دوی ټولو په کار او په زحمت سره دا خیرات په ډېر منظم ډول سره ټولو هغه خلکو ته ورورسېدی چې ضرورت یې درلودی.
د کارډو په تقسیم کې، د موادو په رانیولو کې، د شرکت په انتخاب کې دغه ټیم هغه اصلي کار ته د ټوله خیرات اصلي کار دی کړی دی. الله پاک چې دوی ته برکتونه ورکړي او د دوی څخه ډېره ډېره مننه کوم.